बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम डियर स्टूडेंट्स नन زمون سره د 7 ساينس وم نمبر لیکچر کلاس ته تاسو ټول وړو ته خواسته چې تاسو خپل د 7 ساينس بوکس راوالئ او پیج نمبر 6 کولاو کوي پیج نمبر 6 په ویډیو لیکچر نمبر 6 کې مونږه خبرې کړې و د سمال انټسټاین د وړو کولمو ما راته ویلو چې دا وړې کولمې اصل کې په دریو حصو کې باندې صحیح مشتملې چې موته یو ته ډوډینم ویلی شو بل ته جیجونم ویلی شو او دریم نمبر حصې ته موږ ایلیم ویلی شو نو زموږ سره په دې دریو حصو کې زموږ سره ډایجیشن کیږي د خوراک او زموږ سره دغه خوراک بیا څه کې په سمال انټسټاین کې ابزارب شي جذب شي او وینې ته لاړ شي او کم انډایجسټډ فوډ چې دی کم چې زموږ سره نه هضمېږي هغه یو بل ارګن ته راشي چې کوم ته مونږه لارج انټسټاین ویلی شو غټه کولمه ویلی شو ننني کلاس کې مونږه د لارج انټسټاین په باره کې څه کوو خبره کوو چې غټه کولمه زموږ سره اصل کې جوړ څنګه او کارونه پکې څنګه کېږي زموږ سره دی لارج انټسټاین غټه کولمه د لارج انټسټاین چې دی میډ اپ 3 پارټس څنګه چې زموږ سره د سمال انټسټاین د دریو حصو باندې صحیح مشتملې دا شان زموږ سره د لارج انټسټاین هم په دریو حصو باندې صحیح مشتملې اولنی د کایکم دویمې د کولون او کولن and rectum او درېمې سره rectum ده نو زموږ سره اولنی حصه سره کایکم دویمې د کولون او درېیم د rectum نو زموږ سره دا درې مین پارټس دي د لارج انټسټاین زموږ سره دا ټول پروسس پکې د ډایجیشن نه کیږي زموږ سره په لارج انټسټاین کې کله چې د میټیریلز انټر لارج انټسټاین هغه مواد کم چې زموږ سره د سمال انټسټاین نه راغلي هغه د غټو کولمو ته راوننوځي بیا څه وشي it contains large amount of salts water and undigested food دغه کم میټیریل مواد چې دي کم چې زموږ سره د سمال انټسټاین نه راشي نو په دې کې په زیات مقدار سره زموږ سره مالګه موجودي اوبه موجودي او زموږ سره نه هضم شوی خوراک پکې صحیح موجودي بیا څه وایي واټر اینډ سالټ ابزاربز زموږ سره دغه اوبه او کم مالګه چې په دغې موادو کې موجودي دغه زموږ سره څه شي په دې غټه کولمه کې څه شي ابزارب شي جذب شي او بیا څه وایي انډایجسټډ فوډ کم نه هضم شوی خوراک کم ته چې مونږه پیسز ویلی شو پیسز مونږ ویلی شو پاخانې ته وایي کنورټډ ټو سالډ فارم دا زموږ سره بدل شي څه ته هغې ټوس قسم ته نو دغه انډایجسټډ فوډ چې کوم دی زموږ سره دا زموږ سره په هغې سیمي سالډ فارم کې قایم چې ورته مونږ ویلی شو خو زموږ سره په دې لارج انټسټاین کې دا زموږ سره تبدیل شي یو ټوس قسم ته او بیا دغه څه وخت بعد دغه سالډ فارم زموږ سره کوم انډایجسټډ فوډ چې دی پیسز چې ورته مونږ ویلی شو دا پاس ټو ریکټم بیا پاس شي یا لاړ شي څه ته ریکټم ته کوم چې زموږ سره درېیم نمبر یې سره this undigested food contains dead bacteria دا کم نه هضم شوی خوراک چې دی په دې کې زموږ سره صحیح بکټیریا جراثیم صحیح موجودي کولیسټرول به هم صحیح موجودي کولیسټرول اصل کې زموږ سره د ویکس په شان دي کوم چې د ویکس ته مونږه موم ویلی شو د موم په شان دي یو سبسټانس دی یو مواد دی کوم چې زموږ سره په بوټي یا د انیملز په سیلز کې صحیح موجودي دې ته موږ څه ویلی شو کولیسټرول ویلی شو بل دی فایبرز اصل کې د بوټي دا ټیشوز نه دي کوم چې ویجیټیبلز دي دې پرې ټیشو کې صحیح فایبرز موجودي او فایبرز اصل کې د سیلولوز لیګنین او دا پیکټین مالیکیولز نه صحیح جوړي او دا هغه مالیکیولز دي کوم چې زموږ سره ډایجیشن یې نه کېږي مطلب نه هضم کېږي نو فایبر زموږ سره د بوټي هغه سره کوم چې مونږه نشو هضمولی نو زموږ سره دا زموږ نه بیا په پیسز په شکل کې څه بهر خارجېږي بل دی بایل پیګمنټ بایل زموږ سره ما راته پرون ویلي وو په ویډیو لیکچر کلاس کې چې بایل زموږ سره هغه فلویډ دی کوم چې زموږ سره
اینه خارجي. او پیګمنټ موږ ویلی شو د هر یو لیوینګ سیل د انیمل یا پلانټ کم سیل کلر چی زموږ سره دغې ته موږ سره پیګمنټ ویلی شو کم رنګ چی نو د بایل دا رنګ پکې هم صحیح موجود دي. نو زموږ سره دا ټول څه ریکټم ته راشي او بیا سټیل وشي. نو ریکټم سټور پیسز څه وخت لپاره دغه ریکټم دغه پیسز پاخانه چې ده څه وخت لپاره دا سټور کړي وایي افټر دیټ وروسته د دغې نه then removed from body through anus. دغه زموږ سره کوم undigested food چې دی دا زموږ د وجود نه په انس باندې بیا څخه بهر وځي. نو زموږ سره دا څه د خولې نه موږ هغه ډایجسټیو پروسس زموږ سره شروع کړی او ډایجسټیو ټریک چې کوم کېږي او په انس باندې موږ وسته کړو ختم کړو زموږ هغه خوراک بهر څه ووتو کوم چې undigested food دی. وایي if our digestive tract healthy که زموږ دا ډایجسټیو ټریک نه دا نالۍ چې کوم ده کوم چې دا خولې نه ور د انس پورې ده دغه نالۍ زموږ سره څه هیلدي صحتمند دی. our digestive system work efficiently. زموږ دا نظام انهضام چې کوم دی دا به په صحیح طریقه باندې څه خپل کار کولی شي او زموږ سره دغه خوراک په کوم چې موږ وخورو دا به په صحیح طریقه باندې څه هضمیږي او موږ به څه توانایي حاصلوو. د دې نه بعد بیا زموږ سره راځي difficult words مشکل الفاظ. اولنی زموږ سره دی میټیریلز موږ ویلی شو موادو ته. بل دی کنورټډ موږ ویلی شو تبدیلی ته یو شی بدلول. بل دی ډیډ موږ ویلی شو مړه. بل دی ټمپررلی موږ ویلی شو عارضي طور پر چې مطلب یو شی پرماننټ نه مطلب د ټول عمر دپاره نه څه لږ وخت دپاره یې دغې ته موږ سره ټمپررلی عارضي طور پر ویلی شو. بل دی پیګمنټس ته موږ سره کې روغن ویلی شو خو زما سره ما راته اوس مخکې ووایي چې زموږ سره د لیوینګ سیلز چې کوم دي د دې چې کوم کلرز دي رنګ یې دغې رنګ ته موږ سره پیګمنټ ویلی شو. بل دی ایفیشنټلی موږ ویلی شو مؤثر طریقې سے په ښه طریقه باندې. اوس راځو په 6 نمبر پیج زموږ سره زموږ سبق ته چې کوم دی لارج انټسټاین غټه کولمه. وایي اټ از میډ اف 3 پارټس. دا زموږ سره جوړی د څه د 3 حصو نه دا لارج انټسټاین کایکم کولون اینډ ریکټم. زموږ سره یو کایکم دی بل کولون دی او بل سره ریکټم دی. دا 3 حصې دي چې کوم زموږ سره لارج انټسټاین د څه جوړ ده. وایي د میټیریل دیټ انټر دی لارج انټسټاین هغه مواد میټیریلز دیټ انټر دی لارج انټسټاین کوم چې زموږ سره داخلیږي غټې کولمې ته کنټینز صحیح مشتملي پکې ا لارج اماونټ آف واټر په غټ مقدار سره څه اوبه سالټس مالګه اینډ انډایجسټډ فوډ او نه هضم شوی خوراک. نو زموږ سره کم مواد چې زموږ سره لارج انټسټاین ته داخل شي دا سمال انټسټاین نه په دې کې شاملي په زیات مقدار سره اوبه مالګه او نه هضم شوی خوراک. بیا څه وایي واټر اینډ سالټس آر ابزارب انټو بلډ. دا اوبه او دا مالګه چې کومه ده دا زموږ سره جذب شي او څه وینې ته لاړ شي. while the undigested food is converted into solid form. لیکن دا نه هضم شوی خوراک چې کوم دی دا زموږ سره تبدیل شي یو سالډ قسم ته چې کوم ته موږ بیا پیسز ویلی شو. وایي اټ از دین پاس ټو دی ریکټم. دغه کم undigested food چې دی دا زموږ سره څه بیا ریکټم ته لاړ شي. وایي the undigested food is called feces. وایي دا کم نه هضم شوی خوراک چې دی دې ته موږ پیسز پاخانه ویلی شو. څه ورته ویلی شو پاخانه ورته ویلی شو. وایي اټ کنټینز ډیډ بیکټیریا. په دې پیسز کې څه شاملي مړه بیکټیریاز کوم چې زموږ سره په خوراک کې فایبرز ته موږ د پلانټ دا کم ټیشوز چې دي کوم چې موږ نشو هضمولی دغه زموږ سره صرف فایبرز دي. بل دی کولیسټرول مالته وایي ویکس لایک سبسټانس دي کوم چې د موم په شان دي او په هر یو سر کې صحیح موجود دي. اینډ بایل پیګمنټس او بایل پیګمنټ زموږ سره د بایلز دا کم رنګ چې دی د سیل ده
دغه پکې هم څه شاملې. بیا څه وایي د ریکټم سټور پیسز. دغه ریکټم نه دی کوم د اخرنۍ حصه چې را دغه دا پیسز زموږ سره څه وخت لپاره څه کوي سټور کړي ټمپرري څه عارضي طور پر د څه لږ وخت لپاره and then removes them from a body او بیا زموږ سره دا زموږ د وجود نه څه شي خارج شي بهر وځي through an opening په یو opening باندې called the anus چې موږ ته څه بیا anus ویلی شو. نو کوم خوراک چې موږ وخورو او زموږ وجود نه بیا کوم undigested food چې بهر وځي هغې حصې ته موږ څه بیا anus ویلی شو. وایي our digestive system وایي زموږ د نظام انهضام چې دی can work efficiently دا به په صحیح طریقه باندې څه کوي خپل کار کوي only hello if all parts of the digestive tract are healthy. کله چې زموږ سره ټولې حصې د digestive tract چې کوم دي دا زموږ سره ټولې صحتمند دي. نو digestive tract مونږ حصو په باره کې خبره وکړه چې زموږ سره ماوت و بیا زموږ سره اسابیګس و بیا زموږ سره سټمک و بیا زموږ سره سمال انټسټاین و او بل زموږ سره څه و لارج انټسټاین و. دا زموږ سره هغه ټولې حصې دي کوم چې زموږ سره په digestive tract کې موجود دي. که دا صحتمند دي زموږ سره زموږ وجود به دا نظام انهضام چې کوم دی د خوراک د هضمول په ښه طریقه باندې کولی شي. نو تاسو دې ډایګرام ته هم ګورئ اولنۍ حصه سره کای کوم ده دا منځنۍ کومه حصه چې دی دا سره کولون دی او د درېیمه حصه سره ریکټم ده او کوم اوپننګ چې دی په کوم باندې زموږ نه undigested food بهر وځي دغې ته موږ څه anus ویلی شو. دا زموږ سره نننی ویډیو لیکچر کلاس و. تاسو به دا ټول سبق پایو ټایم ریډ کوئ او په کم ټکي نه پوه شوي یا په کم کانسیپټ باندې نه پوه شوي نو موږ ته بیا په کمنټس کې ویلی شئ. تھینک یو.